ګران میلمه خالق داد امید صاحب ته خاص کوم چې هغوی زموږ سره خپل کلام شریک کړي. خالق داد امید صاحب د آواز ملکند د منتظمینو او د ارکانو مننه کوم او د خپل مرحوم مرګري ریاض تسنیم په یو شعر باندې خپل کلام پیش کوم چې دو شعرونه عرض دي. د فکر د ماڼۍ سر مو د زړه په سر زخمی دی. د فکر د ماڼۍ سر مو د زړه په سر زخمی دی، خو حال به چاته وایو. دا زړه مو د زړه سره ډیر جوور جوور زخمی دی، خو حال به چاته وایو. او دا تا ته کوم کم حقل فالی وایي چې ناکام دی. دا تا ته کوم کم حقل فالی وایي چې ناکام دی. د داسې خوب په حقله چې ستا په لاس کې ګل دی او امید په سر زخمی دی، خو حال به چاته وایو. غزل عرض کوم جی. بازار دی تجربی دی او بلها ضرورتونه. بازار دی تجربی دی او بلها ضرورتونه، خوشبوشته نه لوزونه نه تراشلی بدنونه. او یا هغه لونګینه خوشبویي ستا د ساګانو، یا هغه لونګینه خوشبویي ستا د ساګانو، یا دا مشقتونه کتابونه دیوالونه. او یا هغه لونګینه خوشبویي ستا د ساګانو، یا دا مشقتونه کتابونه دیوالونه. او د شونډو په پلو کې د دا خال دی که بلال دی. د شونډو په پلو کې د دا خال دی که بلال دی. یو شور دی راچوتیږي ستا له لوري اذانونه. او راوشینده ملنګه ډک کچکول د ملغلرو. راوشینده ملنګه ډک کچکول د ملغلرو، نیولې درته مونږ لکه صادر چاودلې زړونه. او سهال خبر خورا د شیلا سترګو ګټان زلفو. سهال خبر خورا د شیلا سترګو ګټان زلفو، سوکړه د تندي د ګونجو مونږ نه تپوسونه. ډیره مننه.